د مینه ټي وی چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبري ټولګي ته خره غلاست سمي سادات وای امریکا غواړي ځینې طالب قومندانان ووژنې جنرال سمي سادات په خپل نوي مرکه کې د امریکا غک سره بیګاش په ویل د جمهوریت له سقوط وروسته دا وخت تل زره بهرني جنگیالي چې زیات شمیر د القاعده دي سره اړیکه لري په افغانستان کې اوسېږي همدا کار امریکا مجبوروي چې د طالبانو خوښه وي یا نه مګر امریکا به خپل د تروریزم ضد عملیات ترسره کوي او هغه طالب قومندانان هم په نښه کړي چې د القاعدې سره اړیکې ولري سادات په خپلو خبرو کې یادونه کړې چې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې د پاکستان هوایی حریم په افغانستان کې د بریدونو لپاره کاروي او دا وخت د افغانستان په فضا باندې د امریکا د بی پیلوټ شمیر ډېر شوی دی سمی سادات زیاته کړې ده چې دا وخت د اسامه مشر زوی عبدالله بن لادن هم افغانستان کې اوسېږي او تېره ورځ یې کندهار ولایت کې د یوې پیغلې سره واده هم وکړ چې دا د هغه دریم واده و سادات وایي طالبانو امریکا سره ژمنه کړې وه چې افغانستان کې به د القاعده په ګډون هېڅ ترهګرې ډلې ته اجازه ورنه کړي خو اوس له خپلې ژمنې پر شا شوی دی چې دا به طالبانو ته په لوړه بیه تمامه شي کورنۍ چارو وزارت وایي چې په لوګر کې د ځانګړو ځواکونو د روزنې له یوه مرکز 800 پوځیان فارغ شوي دي د سرچینې په خبره دغه ځواکونه په ډیر مهارت روزل شوي چې د کورنۍ چارو وزارت د ځانګړو ځواکونو په چوکاټ کې به دنده ترسره کوي او په خبره یې دغه پوځیان د هر ډول سختو او پیچلو عملیاتو د ترسره کولو وړتیا لري یاد وزارت وایي دا ځانګړي ځواکونه ځانګړي روزل شوي ځانګړي تجهیز دي او په خپل ولس به پرې د هر ډول سختۍ او ګواښونو د له منځه وړلو باور لري یاد دی وی چې تر دې مخکې چې کابل کې د ایشیانو ترهګریز برید کړی و نو د ځانګړو ځواکونو په نشتون کې طالبانو د بریدګرو له منځه وړلو لپاره د بوشکو څخه ګټه اخیستې وه په همدې حال یو شمېر هېوادوال وایي طالبان باید د ترهګریزو بریدونو مخنیوي لپاره د ځانګړو ځواکونو روزلو ته ډېره پاملرنه وکړي یو شمېر نور بیا وایي که په ځانګړو ځواکونو کې پخوا پوځیان هم ورګډ کړل شي نو دا به یو ښه اقدام وي ځکه هغوی په نړیوالو معیارونو روزل شوي دي په باجوړ کې پر پاکستانی ځواکونو چاودنه شوې ده د رسنیو د راپورونو له مخې دغه چاودنه پر پاکستانی ځواکونو داسې مهال شوې چې په سیمه کې د وسلوالو پر ضد پراخ عملیات پیل شوي دي په پیښه کې یو کس وژل شوی او یو بل ټپي شوی دی تر اوسه د برید پړه بیا چا نه ده منلې د غزنی په ارجستان کې د امنیه قومندانۍ او ولسوالۍ پر ودانیو بریدونه شوي دي غزنی کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې د دغه ولایت د ارجستان ولسوالۍ پر امنیه قومندانۍ او ولسوالۍ بریدونه شوي دي ځایي سرچینې وایي چې دوشنبه شپه د وږي پر اومه د ارجستان ولسوالۍ شاوخوا د سپکو او درنو وسلو غږونه اورېدل شوي دي د ځایي سرچینو په وینا دغې نښتې کابو یو ساعت دوام درلود په همدې حال کې وطن دوست جبهې د یوې خبرپاڼې په خپرولو ویلي چې د دغې جبهې ځواکونو د غزنی ولایت د ارجستان د ولسوالۍ او امنیه قومندانۍ پر ودانیو بریدونه کړي دي د خبرپاڼې د معلوماتو له مخې په دغه برید کې څلور طالبان مړه او اته نور ټپیان شوي طالبانو تر اوسه د وطن دوست جبهې د دغې ادعا په اړه څه نه دي ویلي له دې مخکې هم په غزنی ولایت کې د وطن دوست جبهې له فعالیتونو راپورونه خپاره شوي وه افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو یو کال پوره کېدل طالبانو سبا رسختي اعلان کړی د طالبانو حکومت له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وتلو یو کال پوره کېدو په مناسبت سبا چهارشنبه د اګست 1 د وږي په 9 په ټول هیواد کې عمومي رسختي اعلان کړی دا د متحده ایالاتو د سرتیرو وروستۍ ډله د 2020 کال د اګست میاشتې پر 1 د وږي په 8 له افغانستان څخه ووتله چې په دې سره په دغه هیواد کې د امریکا تر ټولو اوږده جګړه پای ته ورسېده د طالبانو د حکومت د رسنیو د مرکز مشر انعام الله سمنګانی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د پریکړې په اساس د امریکا له اشغال څخه د هیواد د ازادۍ په مناسبت سبا د وږي 9 په ټول هیواد کې رسختي ده له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو بهیر د 2020 کال د جولای پر 1 پیل شو وروستی امریکایي سرتیری د 2020 کال د اګست میاشتې پر 1 له افغانستان څخه ووتل تر وتلو یو کال وروسته امریکایي وګړي پر افغانستان برید تیروتنه بولي امریکایي رسنۍ وایي چې له امریکایي وګړو یوه شوې نظر پوښتنه ښایي چې شاوخوا 50% امریکایان په افغانستان کې له شوو پیښو خواشینې دي او ټینګار کوي چې پر افغانستان برید یوه تیروتنه وه د دې تر څنګ 45% امریکایان بیا وایي چې دا یو پر ځای اقدام و او هغه تیروتنه نه بولي تر دې وړاندې هم په 2014 زیږدیز کال کې سترو نظر پوښتنو په ډاګه کړې وه چې امریکایي وګړي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د حضور مخالف دي خو اوس چې له افغانستانه د امریکایي وګړو د تګ یو کال پوره کېږي بیا هم 60% امریکایي وګړي وایي چې پر افغانستان برید د امریکایي حکومت تیروتنه او د وتلو هرکلی کوي
پاکستان کې سیلابونه ملګرو ملتونو یو سلو شپېته میلیونه ډالر بیړنۍ مرسته غوښتې. وروسته تر هغې چې پاکستان وویل د هیواد درېیمه برخه اوبو لاندې کړې، د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش خبرداری ورکړې چې پاکستان له سختو موسمي بادونو سره مخامخ دی. نوموړي په داسې حال کې له نړۍ غوښتې چې له پاکستان سره مرسته وکړي چې د شاوخوا لسو میلیونو اغېزمنو شوو سره یې د یو سلو شپېته میلیونه ډالرو مرستې غوښتنه پیل کړې ده. نوموړي د دې ناورین پړه د بارانونو او سیلابونو پر لوړې کچې اچولې ده. د انتونی ګوتریش ویلي دي، پاکستان له ستونزو سره لاس او ګرېوان دی. له تېر جون راهیسې پاکستان کې لږ تر لږه د سیلابونو له کبله 1,116 کسان وژل شوي او د هیواد په لر او بر کې سړکونه، کروندې، کورونه او پلونه ویجاړ شوي دي. وړاندې د پاکستان د اقلیمي چارو وزیر شیری رحمان ویلي و چې وروستیو سیلابونو د دغه هیواد یو درېیمه برخه تر اوبو لاندې کړې ده. د هغې په وینا دغو سیلابونو د پاکستان څلور واړه ایالتونو کې کورونه، سړکونه او کرنیزې ځمکې وړي او پراخې ویجاړې یې تر شا پرېښې دي. طالبانو په بدخشان کې د کوکنارو د له منځه وړلو کمپاین پیل کړی دی. د طالبانو تر واک لاندې باختر دولتي اژانس خبر ورکړی چې د کوکنارو او د چرسو د کروندو د له منځه وړلو دغه کمپاین د بدخشان په دریو ولسوالیو خاش، جرم او بهارک کې پیل شوی دی. باختر اژانس د طالبانو د حکومت د کورنیو چارو وزارت له مخدره موادو په وړاندې د مبارزې معینیت له قوله لیکلي چې په دې درې ولسوالیو کې به په 360 جریبه کرنیزه ځمکه کرل شوي کوکنار او چرس له منځه یوړل شي. د کوکنارو د له منځه وړلو دا کمپاین په داسې حال کې پیل شوی چې د بدخشان په ګډون په ګڼو ولایتونو کې بزګرانو ویلي دي چې د طالبانو حکومت د بدیل کښت په برخه کې له دوی سره هیڅ مرسته نه ده کړې. که څه هم طالبانو ویلي دي چې په افغانستان کې د مخدره موادو پر ضد مبارزه کوي، خو دا هیواد لا هم په نړیواله کچه د مخدره موادو د تولید مهم مرکز ګڼل کیږي. او وروسته خبر د اوکراین په اړه، اوکراین وایي خیرسون کې یې د روسیې دفاعي کرخه ماته کړې. د اوکراین پوځ ادعا کوي چې د روسیې لخوا نیول شوې سیمه خیرسون کې یې د روسیې پوځ دفاعي کرخه ماته کړې ده. روسیې د اوکراین جنوب کې د خیرسون ډیره برخه تر ولکې لاندې لري. داسې ښکاري چې د اوکراین لخوا دا پرمختګ جنوب کې د سیمو د نیولو په موخه کیږي. د اوکراین پوځ هڅه کوي چې د روسیې اکمالاتي لارې بندې کړي. د روسیې پوځ د اوکراین د دې ادعا په اړه څه نه دي ویلي، خو یو چارواکي دا ادعا دروغ بللې ده. بل پلو د کریمیا سیمې لپاره د روسیې لخوا ټاکل شوی مشر سرګی اسنیوف ویلي دي، اوکراینی ځواکونو ته په جنوب او په نورو سیمو کې سخت زیانونه رسېدلي دي. درنو کتونکو، د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا مو چې حضور ته حاضرېږم، اجازه مو غواړم د خدای په امان ښې شېبې ولرئ.